خپلو ټولو مشرانو ډېر مشکور یم چې ما ته په دې ځای باندې دعوت راکړه د خپلو خیالاتو د اظهار کولو. نو د خپلو خیالاتو اظهار کولو نه مخکې به یو شعر ووایم. شعر داسې دا وایي چې بیا مې ننواتې زړه نه غواړي، بیا مې ننواتې زړه نه غواړي، او څو ځلې هغه بېنوا کړی یم. هغې پسې غزل دا وایي چې خبر پې نه یم چې په څه خبره، خبر پې نه یم چې په څه خبره، مخ رانه اړوي په نه خبره. خو خدای شته هېڅوک به یې بېبله نه کي، خدای شته هېڅوک به یې بېبله نه کي چې را جوړه پښتانه خبره. او سپک همیشه به کوي سپکې کیسې، سپک همیشه به کوي سپکې کیسې، درانه مدام کوي درانه خبره. و کړی چې تا مې و اقرار د مینې، کړی چې تا مې و اقرار د مینې، یو ځلې بیا وکړه هغه خبره. و ستا د وړې خولګۍ مې وانه اورېده، ستا د وړې خولګۍ مې وانه اورېده، په خطایې چېرته خوږه خبره. ستا د وړې خولګۍ مې وانه اورېده، په خطایې چېرته خوږه خبره. چې که په خوله نه شو نو بس ګورو به بیا، که په خوله نه شو نو بس ګورو به بیا، رقیب ته ومې کړه توده خبره. او زه ملنګ جان د ارماني یم ګله، زه ملنګ جان د ارماني یم ګله، درته مې وکړه بس د زړه خبره.